اله کا مسلمانا تل کال کڑ کا زمل گوی ایمرجنسی پیغا شو زر تا کال کوما بیخا مسلمانا تک ایمانا زمانے ٹول ٹک ٹاک خراب کو یارا الک مسلمانا تے دل تناسی او مادر تے دفاریو ٹرک پیدا کرے دے نہ ماڑا اغا سنگا حال تک خست مین دیوانہ روان دے او چ سنگ اور سر ویڈیو جڑا کے پ 2 گھنٹوں کے فاریو تخی جی نو بیا گورے ستا تدا چ بھی ورزو دیا دا ولو دا بخپل پاگل دی دا ما سفاریو ته وخیجای دا شاعر دیوانه دی او پیج دی هولډر هم دی چې د سره څنګه ټیک ټاک ویډیو جوړه کا ډایرکټ په فاریو ته دی او ټیک ټاک باندې او فیسبوک باندې ټول نظر ترین چلیږي نه مانا نو بیا ګور سه ته الګ موبایل لو بس چې ټیک ټاک ویډیو وسه جوړه السلام علیکم ملګرو زم ساجد خان زما سره ولر دی خستمین دیوانه او خستمین دیوانه تاسو شاعری په خوی ډیر خلک په خوی تاسو بلې دلی وی په فیسبوک باندې ډیر زیات فیمس دی خلک ډیر شاعری په خوی او خستمین دیوانه د زم دیوانه سه یو غزل ډایرک دی میناوالو ته ته د ډول او سنگار شپ زدي هیر کړم او د خپل حسن سره یار شپ زدي هیر کړم او پدی کلی کلا خوی پی جندم دی او کلی والا چی دا خارش پی زدی حیر کنم ولی خیر شاه سلام درې دی زما ماز غولای و ایډیا راغله سې ایډیا چې په دې باندې دومره غا ټرند روان دی نو یو فائدہ تی نه لو څه فائدہ دا فائدہ چې بیٹک ته به وځو او ویډیو به تیو کو او مسافر ته به وای چې د دې علاج کو د دې سره مدد وکې پیسې وراله ولګي نو خلک پیسې راولګي نو اختر روان دی نیمه غستا شي نیمه زما اختر بم پسور کی شي بالکل ټیک خبره راځه چې په ورزو دیوانه صاحب راځه چې بیٹک ته دی بوزم خروټی بم در باندې خورم او د چرسو سیګریټ بم در باندې وام چې خپه سور کې شي راځه لکتیز درومه مانه سجه خجه خکیږي یاره دې بي خو باسه نسمنه راځه چې هغه بیٹک ته دی بوزم چې هغه ویډیو کو بیا دې خونه ورانه کرا ځه حکمت
Acho que é pira tipo sorvete. Qual é a carne que manda? Sare mudou show. Nada se a palha vidum tio. Como a vidio? Já soube na que o mosapor pesera o legia a vidio. Carne não raca chegar não com. Na mobile wagla. O da gam saz não mosara o legia o. Para o gam saz bater se que. O da gam saz chade chi halu pi capanchi o pesera o lera o legia. Assalamu alaikum malgaro zaim sa soron sa dil khan ummi satam chiro jo tikta ko shala pet pat hove malgaro da tim nas tiam khistamin deewana sara aur khistamin deewana pase mung da allah raza da para dumra koshish na ogal bahirum aakhirum ra peda ko khpal beta ta mora wasto da de sta so podan de chikam de khistamin deewana prot te ta so ikate shi de kemre pastar ga da de zat besura de halat de zat besura de de ilaj kawal wadu aur zamun sar pe sesta na aur chismara musafir na de sumra hum ghat khalak ti wazdar khalak ti agot زمون دا ریکوست دی دې سره چې کوم دی ودرېږي او دلا چې کوم دی پیسې راولې کې دې لا چې کو دا دې زیات به سور دې تاسو تخکاری د کیمرې پر سترګا ملګرو دا لا تر آزاد لپاره چې کوم دی د دې سره مدد وکي مونږ خپل د ټلیفون شمیره پر سکرین ورکړې ده هغه باندې مونږ سره رابطه کولای شي او دا لا تر آزاد لپاره د خستمین دیوانه چې کوم دی علاج کولای شي ډېر مننه دا لا پامان ساجد خان صبح په پیسې راولګي او کنه واہ خلکو پکې بنگلې جوړ کړې خلکو پکې کاروبارونه روان کړې دي داسې لیوانه وته پروت یو د غم سازونه لګیدلې وي مسافر زړونه خو کمزوري دي هغه به دونه پیسې راولېږي چې ما ته وخفه سور کې شو الګا حکمت دا ویډیو د فیسبوک ته اپلوډ کړې ده او یو وخت ته اوسه اپلوډ کړې ده هلو السلام علیکم او جی بالکل صحیح دی خان او جی خستمین دیوانه دادی ما سره دی بالکل ها 50000 روپی دی نا زما په دې نمبر باندې اکاونټ دی چې پیسې اکاونټ هغه باندې راولېګا صحیح شو صحیح شو صحیح شو ډیره مهرباني الله په امان الله مننه الله کا حکمت خستمین دیوانه باندې معمول سره ډېرې پیسې راشي السلام علیکم بالکل صحیح دلی خان جی 1,00,000 روپے ہاں جمع اکاؤنٹ نمبر شتا زبر تا میسج کے پر اکاؤنٹ نمبر درو لیکم پاگی بعد ما دے 1,00,000 روپے راولی کس کی شو صحیح شو دیرا منن منن میرا بنی اللہ پاک منن اللہ پاک منن ہیلو السلام علیکم जी बिल्कुल सही दली खान हो रहे जी सही 2,00,000 रुपये दी सही था जब तक अपन बैंक अकाउंट नंबर लेगा तब सुबह दे बांच रहा होगी सही था आओ बिल्कुल खिस्ते में दीवाना इलाज रवान दे अल्लाह के साथ कोकुली की सही शो तेरा मान अल्लाह का मान अल्लाह का मान एक मदद जिधर के मैं पैसे रहा ले पति पैसे बलार शो ना बना हुआ कुछ मसूर की शो काका जी कई जगह से जगह तो वो खबर होगा वो है और अरे से खबर है اګه چې ما دا خبره کوله چې دا کوم پیسې تاسو د مسافرو نه د خستمین دیوانه په بانه باندې تاسو دلته وه کنه نو دا خو حرام دی خو حلال نه دی کنه څنګه چې هغه ورته په دومره په سختي وګړي چې ورپورې مسافر دي او بیا تاسو د دې په بانه یو هي نو دا خو چې کوم دی کنه حرام دی دا پردي حق دی او تاسو ته پته نشته چې الله تعالی پردي حق بالکل نه معاف کوي باغی دنیا کې وې دستا سنا زور وازی نو مې راو نیو کې چې تاسو ما کوي او کو سفرو زما تاسو ته دا خواسته د مونږ د درته ریکوست چې خدای دا وګوري چې په دې فکرې پټرانو باندې تاسو تیر نه وځي اول چې
کم خپل خاندان کې در سره کم غریبانان دي هغو له ورکوه او چې خپل خاندان کې نه وي نو بیا چې کم کور کلي کوونکي در سره غریبانان دي هغو ته خپل لاس باندې پیسې ورکوه. الله تعالی به یې ډېر اجر درکوي او چې په دې فکر موټرانو باندې تاسو بالکل تېر نه وځئ. ډېره مننه. وسلام.